د امریکا ولسمشر جو بایدن ملت ته خپل لومړی خطاب د سیشن بی پښپا د کانګرس د دوړو خونو استازو ته ووروله. دا د تیر کال د اپریل میاشت رئیس کانګرس ته د هغه دوهمه وینا ده. که څه هم د ولسمشر په کلنۍ وینا کې په دودیز ډول د امریکا په کورنیو مسئلو تمرکز کیږي، خو په اوکراین باندې د روسیې د برید او د روسیې د ولسمشر ولادمیر پوتین لخوا د دغه هیواد اټومي ځواکونو ته د چمتووالي د امر د ورکولو له امله ولسمشر جو بایدن د خپل وینا په لومړۍ دقیقه کې په اوکراین باندې د پوتین لخوا د برید په حقله خبرې وکړې. هغه فکر کاوه چې لویدیځ او ناټو به ځواب ورنکړي. هغه فکر کاوه مونږ به په کور دننه په دې خونه کې او په دې ملک کې سره وویشي. هغه فکر کاوه چې مونږ به په اروپا کې هم سره وویشي، خو د پوتین محاسبه غلطه وه. مونږ چمتو یو. د ولسمشر میرمنې جیل بایدن په امریکا کې د اوکراین سفیره اوکسانا مارکاروا د وینا ته راغوښتې وه، او د دواړو ګوندونو سناتورانو له اوکراین سره د پیوستون د ښودلو لپاره د اوکراین زیړ او آسماني بیرغ په خپلو کورتیو ټومبلی وو. د امریکا دننه د بایدن مهمه ننګونه د کورونا ویروس د وبا له حالت څخه د امریکا بیرته راویستل دي. هغه د واکسین د کامیابۍ او مؤثریت په هکله خبرې وکړې. ډیر شمیر سناتورانو د امریکا د ناروغیو د کنټرول د مرکز سپارښتنو له مخې چې د کورونا ویروس مقررات یې اسانه کړي ماسکونه نه واچولي. زه په دې خبر یم چې ځینې خلک د کووید 19 د ناروغۍ د دوام خبرې کوي. نن شپه زه وایم چې موږ به هیڅکله کورونا ویروس ونه زغمو. له دغه ویروس سره به د نورو ناروغیو په شان مبارزې ته دوام ورکړو. خو له کورونا ویروس څخه د راوتو بهیر د زیاتېدونکي انفلاسیون له امله له خنډ سره مخامخ دی. د انفلاسیون کچه اوس 0.5% ده. بایدن وویل د حداقل معاش زیاتولو او د کورنیو تولیداتو د تقوی لپاره د هغه پلان به ګټور تمام شي. په امریکا کې نور تاسیسات او اختراعات، په امریکا کې د تولیداتو انتقال په چټکه او ارزانه توګه، او د تدارکاتو په بهرنیو سلسلو باندې د اتکا پر ځای راځئ چې دغه تدارکات په امریکا کې تولید کړو. د جمهور رئیس وینا ته د جمهوري غوښتونکو غبرګون د آیووا د ایالت والی کیم رینولدز چې د واکسین او ماسکونو په شان د کورونا ویروس د محدودیتونو سخته مخالفه ده وړاندې کړ. هغې د ولسمشر بایدن په پالیسیو نیوکه وکړه او په هغې تور ولګاوه چې امریکا شاته بیایي. ولسمشر بایدن او ګوند یې موږ بیرته د اویمو او اتیومو کلونو وخت ته بیولي یو، هغه وخت چې انفلاسیون زموږ کورنۍ له ستونزو سره مخامخ کړې وې. په ښارونو کې له تاوتریخوالي ډک جرمونه زیات شوي وو، او د شوروي پوځ هڅه کوله چې د دنیا نقشه رسم کړي. په څو مهمو نظرسنجیو کې معلومه شوې ده چې د امریکایانو ترمنځ د بایدن له کړنو د رضایت کچه 40% ده. له هغه څخه د خلکو د رضایت د کچې پورته تلل به په دې پورې اړه ولري چې نوموړی امریکا د کرونا ویروس له وبا، د اوکراین له بحران او انفلاسیون څخه په وتو کې څه ډول رهبري کوي. دا چې د کانګرس په دواړو خونو کې ډیموکراټان اکثریت دي، نو ولسمشر بایدن خوشبین ښکارېده. هغه د دواړو ګوندونو له سناتورانو وغوښتل چې په امریکا کې د مخدره توکو د اعتیاد، د ماشومانو د رواني روغتیا لپاره د پیسو د ځانګړي کولو، د متقاعدو پوځیانو سره د مرستې، او د سرطان د ناروغۍ د ختمولو په برخه کې د هغه له نوې اجنډا څخه ملاتړ وکړي. د ټولنیزو لګښتونو، د اقلیم د پلان، د رای د حق، د وسلو د کنټرول او پولیسو د ریفورم په شان هغه قانوني لایحې چې ولسمشر یې له کانګرس څخه د منظوري هیله لري لا تر اوسه نه دي منظور شوي.